După tir video che mânga da uga del ce car pe pizix che se da voi au da mânga uga del ce da de eu zor au da zor pe netija che pe zegi che ce cam badlun ragele de da da gadwanu zarab de خو که زور او بدلون په زیږی کې بدلون دواړه په یو لیکه نه وي نو د یو بل په اړخ کې نه وي نو بیا د زور او د زیږی د بدلون په منځ کې چې کوم ګټ جوړیږي د هغې کوساین هم ورسره ضرب کوو ځکه چې هغه زور ترې له منځه لاړ شي کوم چې د زیږی د بدلون په اړخ کې نه دی مثال موږ دا ورکړی وو چې که یو باکس دی او په دې باندې یو زور لګېدلی دی او د زور اړخ په دغه اړخ کې دی زور او د دې زور په پایلو کې دې باکس د خپل ځای نه بل خوا تللی دی او په زیږی کې بدلون راغلی دی او دا باکس دلته رارسېدلی دی نو دې زیږی کې چې کوم بدلون راغلی دی دغې ته مونږه دلتا اکس ویلی یعنې که دا د ده لومبی ځایګی دی اکس وان او دا د ده دویم ځایګی دی اکس ټو د دې ځای نه یې مونږ کچ کوو کوم ته چې مونږ اکس زیرو وایو نو په ځایګي کې دا بدلون برابر دی د اکس ټو نه چې مونږ اکس وان لرې کړو دا د ده په ځایګي کې بدلون دی د ځایګي بدلون د ګس نه ښي لاسته دی زور نه ګس زور او د زیږی د بدلون په منځ کې یو ګټ جوړیږي تیره نو د زور دوه ایسې دي یوه ایسې چې کوم ده دلته به بیا جوړ کړو نو دا په زیږی کې بدلون دی د ګس نه ښي لاسته او دغه زور دی د زور دوه ایسې دي یوه د زیږی د بدلون په اړخ کې ده او یوه دغې ته بالکل نیغ په نیغه ده یعنی د زور دا ایسه چې ده اف ساین تیټا ده ځکه چې دا ګټ دلته تیټا دی او دا ایسه چې کوم ده دا اف کوساین تیټا ده دا اف کوساین تیټا ایسه مونږ راواخلو ځکه چې دغه زور په زیږی کې بدلون راوستی دی او د زور دا بله ایسه چې کوم ده د په زیږی کې هیڅ بدلون نه دی راوستی نو دغې کار نه دی کړی مونږ وایو او چې کوم زور په زیږی کې بدلون راوستی دی نو هغې کار کړی دی بیا مونږ دا وویلی چې کله چې مونږ د دې حساب کتاب وکړو نو دا زور او په زیږی کې بدلون او د هغې سره د دواړو په منځ کې دغه د ګټ کوساین دا چې یو بل سره ضرب کړو نو د دې نه مونږ سره چې سره شي هغې ته مونږ وایو دغه زور دومره کار کړی دی او د هغې نه چې کومه شمېره راشي نو د هغې یونټ جول دی او دا انرژي ده یعنی کار د انرژۍ یا د انرژي یو شکل دی دا د انرژي هغه شکل دی په کوم شکل کې چې انرژي مونږه د یو سیستم نه بل سیستم ته مونږ حساب کتاب وکړو د مثال په توګه چې لس نیوټنه زور پرې لګېدلی دی په زیږی کې دوه میټره بدلون راغلی دی او د زور او د زیږی په منځ کې چې کوم دی نو ګټ د صفر دی یعنی زور بیخي د زیږی د بدلون په اړخ کې و نو شل جوله کار شوی دی نو دا انرژي مونږه د هغه باکس په کوم باندې چې کار شوی دی په هغې کې څنګه وینو نو د دې لپاره مونږ سره دا تیورم دی چې هغې ته وایي د کار او د انرژۍ په منځ کې تړون دی دغې ته هغې لپاره یو تیورم جوړ دی چې کومې ته وایي ورک انرژي تیورم په فزیکس کې ورک انرژي تیورم دا به دغسې تاسو په کتابونو کې نه یعنی د کار او انرژۍ په منځ کې د تړون دپاره چې کوم قانون دی او هغه دا دی چې په هر سیز باندې چې کوم کار وشي هغه د هغه سیز په کاینټیک انرژۍ کې د بدلون برابري نو په علامتی توګه باندې بیا خلک دا لیکي چې دا برابر دی په کاینټیک انرژي کې کاینټیک انرژي لپاره زه کیولیږم ډیلټا کې په کاینټیک انرژي کې بدلون
نو راځي چې په دې باندې لګوند مثال نو ګورو. د مثال په توګه گاډی به راواخلو او دی په یو روډ باندې روان دی. د مثال په توګه په دې روډ باندې دی روان دی او درځه چې داسې وګڼو چې د ماس چې کم دی نو هغه دی 1000 کیلوګرامه. ښه دروند گاډی دی او دی په یو وخت کې چې مونږه یعنی دی په دې ځای باندې دی دې پوزیشن باندې دی په روډ باندې او په یو بل وخت باندې دی په دې پوزیشن باندې دی ایکس ټو باندې. کله چې دی په ایکس ون باندې دی نو د ویلاسټی یا د سپیډ چې کم دی نو هغه دی 1000 متره په یو سیکنډ کې. او لږ ساعت پس ورته مونږ وکتل همدغه گاډی دی د دلته دی په بل ځای کې باندې مونږ دلته وکتل او د ده سپیډ مونږ ولیده چې د ده سپیډ د 1000 متره په یو سیکنډ کې دی. د ده په ماس کې فرق نه دی راغلی. دی اوس هم 1000 کیلوګرامه دی. نو که مونږ ته څوک ووایي چې دا گاډی خو ښکاره په ننداره داسې شوی دی چې تیز شوی دی, د دې مطلب دا شو په دې با گاډی باندې چرته کار شوی دی, چا پې کار کړی دی, څومره زور پې لګېدلی دی, د هغې خبرو پته خو مونږ نشو لګولی. خو د یو شي پته لګولی شو او هغه دا دی چې په ده باندې څومره کار شوی دی. نو هغه پته مونږ ته ځکه لګي چې مونږ وایو چې د ده کاینټیک انرژي دی چې په دغه لومبي ځای باندې دی نو هغه ده نیم ځله د ده ماس زلا د سپیډ طاقت دوه. نو دا چې مونږ راوالو دا مونږ سره راځي د ده ماس زر دی او د ده سپیډ په لومبي ځای باندې څلور دی. نو څلور طاقت زر چې مونږ والو دا به شپاړس شي. نو د بنی کې د مل شه د ده 8000 جوله انرژي ده په ده کې په دغه لومبي ځای باندې په دغه وخت باندې په دغه یو لمحه لازه باندې. وروسته چې بیا دته مونږ لږ ساعت پس وګورو چې دی په یو بل ځای باندې دی نو د ده کاینټیک انرژي په دغه وخت کې ده نیم ځله د ده ماس او د ده ویلاسټي په دغه دوران کې یا سپیډ طاقت دوه. نو دا خو مونږ سره شو نیم ځله د ده ماس اوس هم 1000 کیلوګرامه دی او د ده سپیډ لس دی نو د دغې نه 100 راغی. نو د ده کینټیک انرژي چې کم ده دا مونږ سره 50000 جوله ده سیوا شوې ده. نو دا هغه تیورم مونږ ته وایي چې که کاینټیک انرژي کې مونږ ته بدلون معلوم شو یعنی په یو شي باندې کم کار شوی دی هغه د هغه څیز په کاینټیک انرژي کې د بدلون برابر دی. نو که کار راته معلوم وي نو مونږ ته دا پته لګي چې په کاینټیک انرژي کې څومره بدلون راغلی. په دې مثال کې مونږ وکتل چې مونږ ته په کاینټیک انرژي کې بدلون پته ده چې بدلون څومره راغلی. د دې مطلب دا دی چې مونږ ته دا پته ولګېده چې په ده باندې کار څومره شوی دی. نو دا ډیلټا کې چې زه لیکم د دې مطلب دا دی چې د اخري کاینټیک انرژي په دویم ځای باندې د هغې نه چې مونږ لرې کړو د ده هغه لومبی کاینټیک انرژي نو دا په کاینټیک انرژي کې بدلون شو. دغه مونږ وکتل چې 50000 جوله وه او دغه مونږ وکتل چې 8000 جوله وه. کما په حساب کتاب کې غلطي نه یې کړي اله. نو د دې 50000 نه چې مونږ 8000 لرې کړو نو مونږ سره به 240000 پاتې شي. سلام ده. دا 240000 جوله کار په ده باندې شوی دی. اوس دا کار په ده باندې گاډی باندې چا کړی دی دا خو بیا وروستۍ خبره ده. یو سیس چې گاډی باندې اکثر چې کوم سیس کار کوي خو د هغه انجن دی یا کم تیل چې سوځي او د هغې په وجه باندې په ده باندې مخې ته دیکه لګي نو دغه یو کار پې کوي. د ځمکې ده او د تیرونو په منځ کې چې کوم زیږوالی دی هغه هم ورباندې کار کوي خو هغه په دې کار کې نه دی شامل. هغه د
بدمانه چې کوم ټول کار شوی دی، ټول ټال کار شوی دی، نو هغه 2000 جوله دی. اوس راځئ چې یو داسې مثال راواخلو چې په هغې کې دا خبره مونږ وګورو چې دا مونږ چې دا کوم لیکو چې دا کار په یو څیز باندې شوی کار کوم ته چې مونږ W وایو، هغه د یو څیز په کاینټیک انرژي کې د بدلون برابرې. په کاینټیک انرژي کې بدلون پتہ ہے کہ ہوتے پاس نہیں کی یو سیز کینیٹک انرجی پہ یو زے باندھے دمرا دا ببل زے باندھے دمرا دا سمرا بدلون پہ کرا گلے خدا کار چ منگیا دو نو اس کو پہ یو سیز باندھے گن زور نہ لگی دری نہ بیا خوبا گن زور نو کار کری نہ دے کار نہ منگ سم مطلب دے کم زور اصل کے دا کار چ کم دے کم چ پدے تیورم کی پکار رہ جی چ کار چ پہ یو سیز باندھے شوے کار دا پہ کینیٹک انرجی کے بدلون برابر دے نو دے دی ایکویشن کې چې دا کوم کار موږ په کار راولو دا دی ټول ټال کار. ټول ټال کار ته به ټول زورونه را جمع کې، یعنی د هر زور په وجه باندې به د کار حساب کتابو کې او هغه به بیا بس سره جمع کې، دا ټول ټال کار چې کوم دا په کاینټیک انرژي کې د بدلون برابرې. د مثال په توګه راځئ چې یو عام مثال واخلو آسان غونده، یو باکس دی او پزما کمانے پروتے او پد پانی گن زور نہ راوا چو یو سڑی پر رسائی بانے تڑ لے دے او راکائے گی او در رسائی پر وجہ مانے چھ پد کمزور لگی آغا دے لس نیوٹن او در رسائی یعنی دا زور تا چھ کم منگتا ٹینشن زور وائیں دا د ځمکې سره یو ګټ جوړی د شپېتو درجو. د دې نه علاوه د روستو نه یو سړی لګیا دی او دې دیکه کوي راځئ چې داسې وګڼو چې په ده باندې یو سړی زور لګوي د روستو نه دیکه ورکوي او دغه د دیکې زور ته مونږ اف دیکه ووایو. د دیکې دا زور د روستو نه چې پې کوم لګېدلی دی دا 40 نیوټنه دی. د مثال په توګه نو دوه زورونه شو، یو خو به دغه رسۍ والی راکاږي، روستو نه یو سړی هم دیکه کوي. او په دې وخت کې د ځمکې او د دې سیس په منځ کې چې کوم دی نو د زیږوالي زور دی او هغې هغه خو خامخا د خوځښت مخالفت کوي، نو هغه په دې اړخ کې دی او هغې ته مونږ وړو کې اف وایو د فریکشن زور دی او هغه داسې وګڼو چې 15 نیوټنه دی. اوس دا باکس باندې دا زورونه نه کمیږي او نه زیاتیږي په دې دوران کې کله چې دی د دې ځای نه د دې پوزیشن نه دې پوزیشن ته ورسي. نی په دې دوران کې د غلس نیوټنه د ټینشن زور هم شته او شپېته درجې ګډ جوړی په دغه کې بدلون نه راځي، هم په دغه مستقل توګه باندې لګېدلی دی او دغه دیکم د شانه هغسې جاری ده. د ټول خوځښت دوران کې دا د ځمکې د او د باکس د مخ تر منځه چې کوم ده څه ورته وایي زیږوالي زور دی دا هم هغسې دی او د دې X1 نه X2 ته لاړ او داسې وګڼو چې دغه ډیلټا ایکس یعنی د چې څومره ځایګي کې بدلون راغی دا X2 ماینس X1 دی او دا برابر دی وابخلو 2 میټره. او څوک دا تپوسو کې دا حالات موږ له راکړه خو څوک دا تپوسو کې چې دې د دې اولمبي پوزیشن X1 نه د دویم پوزیشن زیږی X2 ته ورسېده نو ووایه چې د ده په کینیټیک انرژي کې څومره بدلون راغلی دی. اوس موږ ته دا پته نشته د کینیټیک انرژي په X1 باندې څومره ده، د ده کینیټیک انرژي په X2 باندې څومره ده، د دغه موږ ته پته نشته، خو د ده په کینیټیک انرژي کې د بدلون پته لګولی شو. او د هغې وجه دا ده چې په کینیټیک انرژي کې بدلون دپاره موږ ته لومبي او اخري دویمه کینیټیک انرژي ضرورت نشته. که هغه راته معلومې خو هم بدلون معلومولی شو، خامخا خو اسانه خبره ده
دا اخیری کینیٹک انرژي نه به اړومبي کینیٹک انرژي لري کو دا مثلا هو په دې وخت کې مونږ یو بل کار کولی شو په دې باندې ټول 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 ټال کار معلومول کار شوی دی څونه زورونه پرې لګېدلي دي د ټینشن زور دی یو د شانه پې دیکه ده دوه او د فریکشن دا زور دی درې نو دا کار چې کوم دی دلته چې په دې اکویشن کې مونږ په کار راولو د دې درې سي دي د باندې یو کار شوی دی د ټینشن دغه زون هغې ته به زه کار ډبلیو ویم او لاندې به ورته دا ټي زوړان کړم چې مونږ ته رایاد کړي چې دا ټینشن زور چې کوم کار کړی دی دا بل کار چې شوی دی هغه دغه د دیکې زور کړی دی هغې ته به دا ډي زوړان کړم اولیکیشن یعنی کار د دیکې د شانه دیکه چې کوم ورغلی او بل کار چې په ده باندې شوی دی نو هغه دغه د فریکشن زور کړی ولیکه اف ورته ولیکم سمه ده ولې دا ما یو بل سره جمع کړی شو او دغې ته زه ټول ټال کار وایم ډایرکټ مې جمع کړو د هغې وجه دا ده چې کار تاسو ته پته ده چې دا یو سکیلر مقدار دی او سکیلر مقدارونه مونږ دغسې جمع کوو نینې هغې کې مونږ ته د ډایرکشن سرخوږی پکې نشته دی یعنی درې لمبرې دي به درې واړه شمېرې یو بل سره راجمع کړو که منفي دي نو منفي کړو که جمع دي نو جمع کړو اوس راځئ چې دا یو یو شمېره وګورو د ټینشن زور چې کوم دی نو هغه څومره کار کړی دی نو دا برابر دی د ټینشن د زور او په ده په ځای کې چې کوم بدلون راغلی دی ډلټا اکس او بیا کوساین د هغه ګټ کوم چې د ټینشن او د زیږی په بدلون په منځ کې کوم ګټ جوړ دی نو د ټینشن زور چې کوم دی نو هغه لس نیوټنه دی په زیږی کې بدلون دوه میټره راغلی دی دغه خو مونږ وویلی او د ټینشن او د زیږی د بدلون په منځ کې دا ګټ چې کوم دی نو دا شپېته درجې دی نو دا مونږ سره راغی د کوساین د شپېته او چې کوم دی نو هغه د نیم برابر دغه به دغه دوه ځان سره وخوري نو دا لس جوله کار دغه د ټینشن زور کړی دی اوس راځئ چې وګورو چې دغه د دیکې زور د شانه چې کومه دیکه ده دغه څومره کار کړی دی نو د دیکې زور چې دی هغه چې کوم کار کړی دی هغه برابر دی د دیکې زور او په ځای کې بدلون او د دیکې زور د دیکې د زور او د زیږی د بدلون دا دواړه په یو مخه کې دي نو د زیرو کوساین دلته ستاسو خیال دی چې دا د ګوټ چې کوم دی دا د دغه زور او د زیږی د بدلون په منځ کې ګوټي اوس د دیکې زور په باکس باندې هغه هم ښي لاسته دی او په زیږی کې بدلون چې کوم راغلی دی هغه هم ښي لاسته دی نو د دې وجې دا په زیږی کې بدلون دی نو د دیکې د زور او د زیږی د بدلون په منځ کې چې کوم ګټ دی د صفر برابر دی دواړه په یو اړخ کې نو د صفر کوساین چې یو برابر وي د دیکې زور چې کوم دی نو هغه دی شل نیوټنه کومه چې مونږ دلته خوښ کړی وو نو دغه دی شل نیوټنه زور شو د ده په زیږی کې بدلون دوه میټره راغلی دی او د کوساین د سپر چې کوم دی نو هغه د یو برابر وي نو دا د شو سبا څلوېښت جوله کار دغه د دیکې زور کړی دی اوس راځئ چې وګورو چې دغه د فریکشن زور څومره کار کړی دی نو فریکشن زور زه بیا دلته داسې واخلم چې دا فریکشن زور مونږ سره په دې اړخ کې دی ګس لاسته دی څومره دی مونږ ویل پنځه نیوټنه دی دا مونږ خوښ کړی وو د ده په زیږی کې بدلون ده دا خو مونږ ګڼلي وو چې دی د ګس نه ښي لاسته تللی دی دلته راغلی دی نو په زیږی کې بدلون د ده نه ګس نه ښي لاسته دی او زور ګس لاسته دی نو اوس ګوره چې دغه د زیږوالي زور چې څومره کار کړی دا د زیږوالي زور شو په زیږی کې بدلون شو او د هغه ګټ کوساین شو کم چې د دغه زور یعنی د دغه زور او د دغه زیږی په بدلون په منځ کې دی نو تاسو څه وایه چې د دې زیږی د بدلون چې کوم دی نو هغه ښي لاسته دی او
زور چې کم دی د زیګوالي هغه ګس لاس ده د دې دوه په منځ کې څومره ګډ جوړیږي. نو راځئ چې دلته بیا جوړ کړو. دا د زیګوالي زور دی ګس لاس ته او دغه زمونږ په زیګي کې بدلون راغلی دی ښي لاس ته. دا ډلټا ایکس دی او دا اف دی. نو د دې په منځ کې چې کم ګډ دی دلته وګوره هغه 180 درجې دی یو بل په چپه دي. نو دا کوساین د 180 درجو او دا موږ ته پته چې دا د منفي یو برابري. نو زور پې 15 نیوټنه لګېدلی دی. یعنې د ده په ځایګي کې بدلون 2 متره راغلی دی او د کوساین چې د 180 موږ واخلو دا د منفي یو برابري. نو دا موږ سره شو 15 ځله 2 لس او په منفي یو کې ضرب ورکړو نو منفي لس جوله کار کړی دی. یعنی منفي کار یې کړی دی. د دې څه مطلب شو؟ دغه دوه زورونه چې کوم دي د ټینشن زور چې په رسۍ کې دی هغې پازیټیو کار کړی دی لس نیوټنه. هغه موږ په هغه بله مخ باندې کلکولیټ کړو هغه وو د ټینشن زور کړی لس جوله کار. د دې کې زور کړی دی سلویخ جوله کار. دغه کار هم پازیټیو دغه کار هم پاتې دی. د دې مطلب دا شو چې دغه زورونو دغه باکس کې انرژي ور زیاته کړې ده. دا د زیګوالي زور چې کوم دی نو د نیګیټیو کار کړی د دې څه مطلب ده؟ د دې مطلب دا شو چې د باکس نه انرژي منفي کړې ده ایستلې ده. نو اوس ټول ټال کار څومره شوی دی په دې باکس باندې؟ ول ټول ټال کار موږ ته موږ وویلی چې کار خو یو سکیلر مقدار دی او د درې سي دي د ټینشن زور چې کوم کار کړی دی د دې کې زور چې کوم کار کړی دی او دغه د زیګوالي زور چې کوم کار کړی او درې واړه به راجمع کړو. نو که منفي نو منفي به ولیکو که جمع نو جمع به ولیکو. موږ د ټینشن زور لس جوله کار کړی دا خو موږ وکړه د دې کې زور سلویخ جوله کار کړی ما ته اوس هم یاد دي او دغه د فریکشن زور چې کوم دی دغه کړی وو منفي لس جوله. دغه منفي موږ سره ولیکو. نو دغه شو لس جوله سلویخ جوله او بیا دغه منفي لس دا منفي شو لس جوله دغه منفي خو لس خورې لس سره ختم شو. نو په ده باندې ټول کار ټول ټال کار چې شوی دی نو هغه سلویخ جوله شوی دی. نو که څوک موږ دا تپوسو کې چې ده په کینیټک انرژي کې څومره بدلون راغلی دی نو موږ به وایو چې ده په کینیټک انرژي کې بدلون چې راغلی دی د دې ځای نه دې ځای ته تللی دی. نو د کینیټک انرژي چې هر څه په لومړي ځای په آخري ځای باندې هر څه ده دغه هم موږ ته پته نشته چې هغه څه څه دي خو په ده کې بدلون چې کوم راغلی دی نو هغه سلویخ جوله راغلی دی ځکه په ده باندې ټول ټال کار چې کوم دی نو سلویخ جوله شوی. سمه ده؟ دن مطلب دا شو چې د ده په کینیټک انرژي کې چې کوم بدلون راغلی دی هغه سلویخ جوله دی. یعنی د ده دویمه کینیټک دویم ځای کې باندې د کینیټک انرژي کېدای شي سل جوله وي. نو که دغه سل جوله وي نو په آخري دغه لومړي ځای باندې د کینیټک انرژي چې کوم دی نو خامخا 60 جوله وه ځکه چې فرق پکې سلویخ راغلی دی. نو دا اوس موږ ته پته نشته چې دا 60 وه او د 60 نه سل شوې ده که نه سل وه او د سلو نه 100 سلویخ شوې ده ځکه چې دغه فرق هم چې کوم دی نو سلویخ جوله دی. یعنی موږ ته صرف دا پته ده چې د ده په کینیټک انرژي کې سلویخ جوله فرق راغلی دی. اوس دا د کومو دوو کینیټک انرژیو په منځ کې فرق دی دا موږ ته پته نشته. نو که یو کینیټک انرژي پکې راته چې وښوده آخري یا لومبی نو دویمه وله موږ بیا معلومولی شو ځکه چې موږ ته د دواړو فرق معلوم دی. نو دا تیورم چې کوم دی زه به دلته بیا دا خبره سر دوباره کړمه. دا تیورم آسان دی په یو سیز باندې ټول ټال کار چې څومره شوی دی هغه د هغه سي په کینیټک انرژي کې د بدلون برابر دی. اوس دا کار چې کوم دی نو دا ټول ټال کار دی. ټول ټال ټول ټال کار دا نه چې یو ګڼ زورونه لګېدلي دي او ته د یو زور په وجه باندې کار حساب کتاب وکړي او باقي نور نه ټول زورونو کار به راجمع کړي هغه به یو به سره جمع کړي دغه ټول ټال زور کار چې شوی دی هغه به برابر وي دغه کینیټک انرژي کې د بدلون. دا په کینیټک انرژي کې یا د خوځښت په انرژي کې بدلون دی.
دا خوځښت په انرژي کې بدلون چې کوم دی جې کې بدلون برابر دی د ټول ټال کار چې په یو شي باندې کم شوی. نو په دې باندې به نور مثالونه وکړو او دا تیورم به زموږ ډېر په کار راځي او په دې باندې به نور مخکې لاړ شو او دا کار باندې به لږ نور بحث وکړو او د روان بس کې به بیا داسې وکړو چې خاص زورونه به راواخلو او د هغې په وجه باندې به د کار حساب کتاب وکړو. مثال په طور باندې داسې به وکړو چې یو سیز باندې د ګریویټي زور لګېدلی دی. اوس د ګریویټي زور چې په یو شي ولګي نو خامخا که یو شی د خپل ځای نه وخوځېدو نو زور هم پرې لګېدلی دی او په ځایګي کې بدلون هم راغی. نو زور ځلا په ځایګي کې بدلون چې کوم دی دا خو د کار برابري. نو که د ګریویټي د زور په وجه باندې یو شی د خپل ځای نه وخوځېدو نو د دې مطلب دا شو چې د ګریویټي زور کار وکړو. نو بیا به مونږ هغې حساب کتاب وکړو او په هغې کې به بیا یو د مزې خبره راوځي چې هغه د ته اوس نه کوم بیا به ته کومه که خیر وي.